السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جماعت دوستانو بزرگانو نن موږ سره یو ټاپک د آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ دا زموږ په زیم اقبال ټرینر او ریحان ټریننګ سیریز سره ریحان ټریننګ شه د دا وړو کوړو ویډیوګانو په ذریعہ باندې د ټیچینګ یو انسټیټیوټ یو دغه ده نو نن به موږ ګورو آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ آبجیکٹ اورینټډ پروګرامینګ ته مختصراً اوپ هم ویل کېږي یعنی اوپ او پی آبجیکٹ اورینټډ پروګرامینګ مونږ خپل اولین روایات ته وګورو نو زمونږ پروګرام لبه مونږ ترتیب ورکول هغه به مونږ هدایات ورکول چې به داسې وکړه او هغه کې مونږ په ترتیب سره دغه انسټرکشن به لیکلو خو اوپ چې کوم دی نو دې کې مونږ چې کوم دی نو دا د بالکل هغې نه برعکس دی دې کې مونږ هدایات څه خاص مخصوص مقصد لپاره مقصود حاصلولو لپاره مونږ چې کوم دی نو شروع نه اخره پورې ترتیب وار عمل پذیر رای چې کوم دی نو هغه کېږي پروګرامینګ دا یو انداز چې کوم نو هغه ته پروسیډرل پروګرامینګ ورته ویل کېږي پروسیډرل پروګرامینګ کې چې کوم دی نو هغه کې اولین حیثیت چې کوم دی نو طریقه کار یعنی لاجک دی او پروګرامینګ کې پروګرام په زیر اثر باندې دا آبجیکټ حیثیت چې کوم دی نو دا ثانوي دی یعنی دویم دی نو څنګه چې پروګرام پروسیډرل پروګرام چې غټ شو طویل شو پیچیده کېږي نو دې کې چې کوم دی پروسیډرل پروګرام سنبالول ډېر زیات مشکل کار دی او د سنبالول چې کوم دی نو هغه ډېر زیات چې کوم دی نو په دغه ټایم کې موږ سره بیا بل اپروچ راځي او بل چشمه راځي عینک راځي هغه ته وایي آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ دا موږ لپاره کار چې کوم دی نو هغه ډېر اسان کوي که موږ دا دواړه یو بل د مقابله کوو چې پروسیډرل پروګرامینګ او آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ څه دغه د دوی دواړو کې ډفرنس څه دی د دوی دواړو کې فرق څه دی نو آبجیکټ چې کوم دی نو هغه مرکزي حیثیت ورته حاصل دی او یو طریقه کار یعنی لاجک ورته دویم حیثیت باندې مخکې کېږي په اوپ کې یا آبجیکټ اورینټډ پروګرام کې موږ ته چې کوم دی نو آبجیکټ چې کوم دی هغه اهمیت لري او پروسیډرل پروګرام کې چې کوم دی نو لاجک چې کوم دی نو هغه چکرې لګوي د دې ارګرد اوس به موږ وایو چې دا آبجیکټ څه بلا دی موږ دلته یو لفظ استعمال کو آبجیکټ دا آبجیکټ څه بلا دی نو آبجیکټس نه مراد هغه مواد دی چې چا باندې څه پروګرام یا هدایات انسټرکشن اثر انداز وي آبجیکټ یو شخص هم کېدی شي چې هغه پراپرټي چې کوم دی نو هغه مخصوص نوم دی هغه عمر دی یو کمپنی هم کېدی شي چې هغه مخصوص دغه چې کوم دی هغه پلیس دی یعنی چې کوم ځای کې هغه واقع دی هغه ملازمین تعداد هم کېدی شي او داسې آبجیکټ چې کوم دی نو یو دغه کمپیوټر هم کېدی شي بیا هغه کې چې کوم دی مختلف کارونه دا هغه پراپرټي هم کېدی شي دغه شانتې یو آبجیکټ یو پروګرام کې دننه پروګرام انټرفیس هم کېدی شي چې هغه کې دننه بټنې دي دننه لینک دي هایپرټیکس دی هغه د دې پراپرټي هم کېدی شي بیا چې کوم دی آبجیکټ اورینټډ اپروچ کې موږ سره بل چې کوم دی نو هغه وایي کلاس دی کلاس څه دی او څه بلا دی آبجیکټ اورینټډ طریقه کار کې سب ټول نه اول چې کوم دی نو موږ آبجیکټ ډیفاین کوو آبجیکټ جوړوو
نو دې لپاره چې کوم دنو کلاس استعمالیږي. کلاس چې کوم دنو هغه یو سانچه یو ټمپلیټ وي په شان د دې مثال تاسو واخلئ. یعنی کلاس چې کوم دنو د دې ګایډنس ورکوي، د دې رهنمایي موږ ته فراهم کوي چې دا زموږ سره آبجیکټ چې کوم دنو دا به څنګه وي. دی آبجیکټ د انسټنس آف کلاس هم ویل کېږي. دلته موږ یو مثال نه دا که یو مثال نه مو واخلو، نو مثال په طور باندې موږ دغه یو مثال اخلو چې موږ سره یو کلاس موږ جوړو یو نوم یو کس نوم باندې، او د دې کلاس خصوصیات چې کوم دنو د دې شخص د کس نوم چې کوم دنو هغه دی، او د دې ایج د دې عمر چې کوم دنو هغه خصوصیات دي. فرض وکړو چې یو کلاس دی، هغه کې مونږ آبجیکټ جوړ کو، هغه له مونږ نوم ورکو خالد، اور د دې کلاس د دې عمر چې کوم دنو هغه له مونږ ویلیو ورکو د دې 23 کاله چې کوم دنو یا 20 کاله چې کوم دنو د دې عمر دی. لیکن داسې کلاس بده کې د دې کلاس نه جوړېدو والا دویم آبجیکټ چې کوم دنو هغه راشد به او هغه عمر چې کوم دنو هغه 25 کاله هم کېدی شي. یعنی یو کلاس کې ډېر شه آبجیکټ مونږ جوړولی شو، او هر آبجیکټ لپاره مختلف پراپرټي مونږ ایښودی شو چې مونږ پایتھان کې ډیفایننګ ا کلاس ته مونږ راشو. ډیفایننګ کلاس مطلب چې کلاس څنګه ډیفاین کوو. پایتھان کې د کلاس لفظ چې کوم دی، دا کلاس دا مخصوص لفظ چې کوم دی نو دا کلاس لپاره کلاس لیکېدو لپاره د نه وروستو کلاس نوم به راځي. او مثال په طور باندې چې مونږ دا مونږه کلاس ټکې ولیکلو، د دې وروستو کلاس نوم، او بیا چې کوم دی نو ډبل کولن لیکو، او کلاس نه وروستو دا دواړه انډنس چې کوم دی نو دلته څنګه فنکشن په شان ته موږ سره د کلاس چې کوم دی نو دا د کلاس انډنس یعنی څنګه فنکشن موږ لیکو، دغه شان دا کلاس هم چې کوم دی نو دې نه وروستو راځي.